سنیل سر دی وبله خبره توکا ته چې ویس لوړې متغه وې د شیخ عبد الله وی چې ولا چې متي څلور را کړی نه وی چې کزه تمره پیسې وا ور ولې کا دا پرو وای دا خبر تک به مال کی روړې مخرې پوسکره تعالی سو ګلور نه در کوي یتي جون اوس دې خبره وکړه سونیا شاه د څه ویلې وای زه داود شاه ته چل جوړم داود شاه مړ کوم زه وای خپل سونیا شاه کوم دو ویلې وامه بی بی په زده بی بی نه مې ته ال دی بی بی ای ای نه په زمه دا هغه ما ته مور په زده وی یا بی غیر په زده ته په قلاله غولنه اوس کنه دې خلاص کنه غولنه سونیا چې بی بی کول مې با ته نه پیرا کاګه کول مې با ته نه پیرا کاګه دا سه سه دا کول مې با ته نه پیرا کاګه تاسو صبر وکړه تاسو ما سوټه قتل دې وکړه نه ګیر باندې ای پس کا باندې په چې تا خبر نه وي وتلې به وي سیدا داسې باندې په وې ها دا ته پوښتې ديستا زوستا په دې کونه باندې واپس پوښکې منډم پرېدم دی نا پوښکې منډم پوښکنه سونیا چې سونیا صاحبې لګې بیا په کور کمانه ته غیر کا سیدو داسې وي چې زاخم څه وکی بند شي او دا رقم بیزی استا عزت تلاس وانا چوی داغا بھائی مانا درواغ وائی سریلنکا میلو نن اوگا گی سریلنکا میلو سونیا شاہ بی بی دای ورتا وائی د روپای چې دای تا ورونه لګي ما ته به رول کې زبا لور تی په وکم دای دې د خبره ده استغفر الله په دې د خوار په پوسکان ډرتا و کړه کې چرګې دا دروازه ده خبره دي شو په دې ځان دې تا لګا میلو دا رښتیا راته زه رښتیا وي ته ایم